قربان د شمس صاحب بلا زړونه دی ګټلې د خوار غریبانو فریادونه دی ګټلې د خوار غریبانو فریادونه دی ګټلې. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. د محترم کاروان خیریه بنسټ مشرتابه صبری ولسوالۍ محترم امیر صاحب او ورسره د نظارت امیر صاحب د لیسې ټولو مسؤلینو او ټولو شاګردانو ته د دې ورځې او د دغې عظیم نعمتو چې د ژوند تر ټولو لومړنی ضرورت ده مبارکي یم. محترمو کاروان صاحبو چې کوم اخلاص د موږ د معارف سره وکړلو دا داسې یو اخلاص و چې د هغې شکرګزاري د هغې هغه څه چې د ده سره لازمي موږ وکړو نشو پوره کوله. نو الله تعالی ته دته نور هم توفیق ورکړي چې هر وخت د معارف سره همداسې همکار وي لکه سره کام چې ده. الله تعالی یو داسې عظیم فضل په موږ نیوه کړلو چې په وچ ککړ غره کې چې د منځه کې د پیدایښت نه تر نن ورځې پورې په دغه ځینې داسې تکې شنې اوبه نه وې بېدلې لکه نن ورځ چې موږ د دغې تکو شنو اوبو نه برخمن یو. د الله تعالی به هر وخت شکر ادا کوئ. که د دې نعمت شکر مو ونه کړلو نو الله تعالی بیا بل رقم معامله د موږ سره کوي. کوم ستړیا چې دی کړی دو کوم دغه یو بو زمینای چې موږ ته برابر کړله الله جل جلاله د بدلا د خیر ورکړي. واقعا نن ډېر د خوشحالۍ احساس کوم چې زما هغه کوچني د وطن ماشومان چې دوی دپاره اوبه به یې له ډېر لر ځای نه راوړلې دوی ته لته د اوبو زمینه مسیده شپه له راځي په راحت سره اوبه چښي او خپل سیم ته ځي هلته کښېني درس وایي. تاسې نور هېوادونه وګورئ هغوی په خپله همت کړی په خپله یو بل ته یې لاسونه سره ورکړي دي دوی وطن په خپله جوړ کړی. تېره ورځ یو ملګري کیسه کوله وایي چې کله د بنګلادیش آزاد شولو دوی په دې هڅه کې شول چې څنګه کولی شو موږ د خپل هېواد جوړ کړو. بیا یې په دغه کلیو کې چې چا زده کړې کړې وې یو نفر به یو دوه نفر به هغې دپاره به یې سل یو نیم سل نفر وښودل دولت چې دا به ته دغه باندې لیک او لوست دواړه زده کوې. که دې زده نه کړل نو ته به دومره جریمه کېږي. همدغسې به چې وزګاره خلک ولیدل هغې دپاره به یې ونې ورکړل نیالګي به ورکړل چې ته به دغه ساحه شنه کوې دغه نه به څارنه کوې دغه به روزنه کوې. د دوی هغه د ګډ یو بل ته چې لاس ورکړی و د هغې ژوند برکات نن بنګلادیش وګوره چې په کوم حالت کې دی. همدغسې که موږ او تاسې یو بل ته لاسونه سره ورکړو د وطن جوړېږي. یو څوک یو برخه کې کومک وکړي یو بل څوک بله برخه کې کومک وکړي د وطن جوړېږي. هېڅوک هېڅ چا ته هېواد نه جوړوي. ډېری هېوادونه وګورئ هر هېواد چې جوړ ده هغوی په خپله کوشش کړی هغوی په خپله زحمت ایستلی دی هېواد یې په خپله آباد کړی دی. چې موږ تاسې هم کوشش وکړو او زحمت وویسو د هېواد به جوړېږي. دا به دغسې نه وي لکه څنګه چې تاسې اوس ګورئ. دا تاسې چې نن دلته په دغه خاوره کې ناست یئ دا تاسې دپاره یوه ډېره ارزښتمنه ورځ ده. دلته تاسې ډېر څه زده کوئ. تاسې که به آینده کې ډاکټران جوړېږي تاسې که به انجینران جوړېږي تاسې به دې وطن ته او دې ملت ته خدمت کوئ. که تاسې چېرته ښې زده کړې وکړئ ښه درس ووایئ په تاسې کې به یو ښه ډاکټر جوړ شي. که تاسې کې یو ښه ډاکټر جوړ شي موږ به اړ نه وو چې نورو هېوادونو ته لاړ شو هلته خپل مریضان بوځو ډېر په تکلیف او مشکلات او ستم سره موږ په خپل هېواد کې ډېر په راحت سره وکولی شو چې د خپلو مریضانو تداوي وکړو.
که تاسو کې یو ښه انجینر جوړ شي یو ښه نقشه به جوړه کړي یو ښه کور به جوړ کړي موږ به اړ نه وو چې نور هېوادونه انجینران راوړو دلته موږ د کورونه جوړ کړي یا بل سره ته جوړ زمونږ د زړه باچایې په زړګي کې مې اوسېږي زمونږ د زړه باچایې په زړګي کې مې اوسېږي زمونږ د مظلومانو پر هرونه دې ګټلي الہ العالمین موږ د غریبي شاړې منځ کې ته څومره تکلیف ورکړه ده خدای دا تکلیف قبول او منظور وګرځي د دنیا او د آخرت د کامیابی سبب ورته وګرځي خوشحالۍ سبب ورته وګرځي یا الله د افغانستان د مظلوم مسلمانانو اې دې نه دوی ته خدای پاکه د خوشحالۍ په ډګر کې خدای پاکه موږ تر سرګان کړي یا الله خوشحالۍ نصیب کړي ټول خدای ټول حاجتونه په شر دوست خدا کې صلی الله تعالی جزاک الله ولاړ درتا کتر کتر بچان د خور ملت ولاړ درتا کتر کتر بچیان د خور ملت د ډیرو یتیمانو ارمانو نه دی ګټلي د خورو غریبانو فریادونه دی ګټلي د خورو غریبانو فریادونه دی ګټلي قربان د شمس صاحب السلام علیکم ورحمت الله قدرمن لیدونکو تاسو ګورئ چې ګراني شاګردان هغه د اوبو لوی نعمت نه برخمن شول کور مودان الله پاک دې تاسو ته اجرونه درکړي چې په دغه لوی کاروان کې تاسو موږ سره برخه واخیستل الحمدلله تاسو ګورئ څنګه په دې د اوبو باندې راټول شوي دي بیخي هغه لمبر نه ورته رسېږي دا ستاسو برکات او کور مودان الله دې اجر درکړي سترګې در پسې وي که هر چېرته اوسېږي زموږ سترګې در پسې وي خوشحال دې ځکه غواړم عزتونه دې ګټلي د خوارو غریبانو فریادونه دې ګټلي د خوارو غریبانو فریادونه دې ګټلي قربان د شمس صاحب بلا زړونه دې ګټلي د خوارو غریبانو فریادونه دې ګټلي د خوارو غریبانو فریادونه